السلام علیکم منوال امید تارم چې تاسو به ټول اور او جوړ به وای عزتمن مسافر خلک عزت نو ډېر خسته خلک دا د یاني کولو نه انکار وکړو عزتمن د تاراونه بعد به عزتمن خپل دوستانو به تر دې سره کتل کو عظیم منوال چې دا واقعیا په کوم ځای کې شوی او څنګه شوی ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګي نو کوم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وسایه د ټالې نشان وو چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمنو خاوواز دان ته به ګناه کتن نه کېږي چې نن یو ځل به څنګه عزتمنو د جهانګیر په خیرآباد علاقه کې دغه واقعا مخې ته راغلی ده مسافر خلک چې عزتمنو ډېر خسته وو او ډېر کابل ویلمو چې عزتمن هر سړی به ورته د یعنی د پاره ویل خو د بل چانه انکار نه کولو اج د ویل ځکه چې تکي غاب شپه پیسہ لګی چې کله عزتمن دغه خالق د چپۍ د پاره ونیږدې شو او په یې نه چپۍ ته نارسل او غلط حرکت وکړو نو مینواد د تینا انکار کوي ویل چې نه زه خدا سي خالق خو نه هغه ته ویل ګوره مکه دې کې سم نشته خو مینواد د مسافر خالق شو کو اغه یې شو خو مینواد مسافر خالق یې نه ځان دغه خالق نه به ساتو وته ویل چې د نن پس ما سره غاپونه لګی مینواله دې دوست وتوی چې تاسو خو ګوره ما غپ لګو ته ما معلوم ول چې ته څنګه خلک خو مینواله دغه هغه شانتي حرکتونه کول خو مینواله مسافر خلک به دغه خپل دوست د کول نه انکار وکړو چې انکار وکړو مینواله دغه به د مسافر خلک به ته تاوی وکړ ته ونه واپس پر کو ته اتلو په لار کې عزتمن د ته په خله باندې لاس یې خېده او بوتل یې دغه ته او عزتمن ویل کېږي چې ته سره یې غلط کار هم شوی دی دا هغې نه بعد عزتمن چې د چغې وخړل دي نو چغو په دوران کې عزتمن د نوی وخت کې مشلولي دي او په چارو باندې یې وخړلی دی ډېر سه بې دردۍ سره کتل کړی دی عزتمن زموږ د دې ویډیو مقصد دا چې خپل ماشومان د داسې حالاتو نه وساتي خدای مکه الله مکه خپل دغه شانتې حالات حرکت نه به سخر کوو کې نن سبا ډېر خراب وخت دی نو زموږ د سره تر نن ورځې معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې وسایه د ټلې نشانو چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.